دوستانو مونږ سره د ابيدي مور دا خبره وکړه چې زما بچی بے روزګار دی او چې چرته ملاړ شي نو خلک ول روزګار ضرور ورکي خو لیکن هغه مطالبه کوي د پیسو چې مونږ له پیسې راکې یعنی مونږ ورته رشوت وایو تاسو به کار روزګار درکو تقریبا په هر ځای کې داسې وایو یو ځای به نه خاص کوو تقریبا تمام نظام خاص کر د ملک پاکستان نظام پر رشوت باندې بنا دی تمام تر نظام کې رشوت چلیږي تر دې حد پورې چې که څوک د خپلو حقوقو مطالبه کوي هم رشوت اخلي او که څوک د ناجایز حقوقو مطالبه کوي نو بیا خو اسیم دیم ناجایز کار کوي او رشوت واغیستونکی هم ناجایز کار کوي خو که چېرې یو کس دی او هغه یو سیټ ته الیجیبل دی یو سیټ مستحق دی د یو کار مستحق دی او هغه ته پته هم ده چې څوک دا سیټ ورکوي دا جاب ورکوي هغه ته پته هم چې دا یې د مستحق دی ډاکومنټس هم برابر دي تعلیم هم برابر دي تمام کوائف برابر دي خو هغې باوجود هم ورته وایي چې دومره روپۍ راوړه طالبه دا خپل حق درکمه یا ستی دوستانو رشوت چې دی دا په اسلام کې د کبیره ګناهونو نه یو لویه کبیره ګناهونه ګناه ګڼل کیږي سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک دی امام احمد بن حنبل مسند احمد شریف کی لیکی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی الراشی والمرتشی کلاهما فی النار رشوت ورکون کئ د ناحق د پارا او رشوت اغستون کئ دا دواړه به اور د جهنم لزی د اور جهنم ایندن او خشاک به هغه دوه کسان جوړیږي چې څوک په ناحق باندې رشوت ورکئ او څوک رشوت اخلي نو ګویا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک واضح ارشاد فرمایلو چې رشوت اغستون کئ ورکون کئ دواړه جهنمیان دي تر دې پورې امام طبرانی په خپل المعجم کې یو حدیث مبارک نقل کئ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چې کچر یو قاضی د ناحق فیصلې د پاره رشوت اخلي لکه څنګه قاضی مخلی بعض علاقو کې ملکان اخلي چودریان اخلي جرګیوال اخلي پیسې میسې د یو کس نه واخلي ځمکه د یو کسې پیسې تر نه واخلي د بل چا په حق باندې فیصله وکړي یا عدالتونو کې یا قاضی یا چرته هم داسې مقدمات وړاندې کیږي او قاضی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی کچرے د ناحق فیصلے کولو د پارا قاضی رشوت واغستو نبی پاک فرمائی چې دغه رشوت او کفر سره برابر دی گویا خدای پاک په دغه ناحق فیصلے باندے د پیسو اغستو باندے دومره زیات خفه کیږي لکه رب العالمین د بندنه په کفر کولو باندې خفه کیږي گویا رشوت اغستل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یو طرف ته د کفر نسبت ورته وکړو چې دا د مسلمان شان نشي کېدی چې بل مسلمان رشوت اخلي بیا نبی پاک فرمایي چې که د قاضی نه علاوه بل څوک رشوت اخلي نو دا هم د حرامو کمایي ده او دا به هم جهنم ته گزارولی شي نو دوستانو تاسو وګورئ زموږ ټول نظام پر رشوت باندې روان دی ایون تر دې پورې چې کچر یو مایکرو لیول باندې وکتلی شي نو یو پین چې چرته داخلیږي هم د غریب انسان نه چې هغه خپله د ماښام د روټۍ په تګ و دو کې دی چې د ماښام روټۍ انتظام به څنګه کیږي خو کچر دا چرته یو پین لګیږي یو چرته خاکروب لګیږي یو چرته ګارډز چرته لګیږي خو دې خلک پیسې غواړي دې ته نه ګوري چې دا فقیر خو راغلی دې د پاره دی چې د ما چوله روانه شي د ما د کور اخراجات اسباب روان شي دې به ورته وایي چې ماله درې لکه روپۍ راوړه نو دغه بیا خاکروب انسان دا کس چې سبا له سیکورټي ګارډ ولاړ وي دا لاړ شي یو بل ته سوال سوال او خلکو نه په پیسې راواخلي په قرضو باندې او دغه جناب لا او دغه افسر لا چې په سیټ باندې ناست دی ایسی ورته لګېدلی خپې په یو بل باندې اړولی دي سهار سپرے لګولې ده بوټانې پالش کړي دي پردو پیسو باندې سپرے هم اغستې ده او پردو پیسو باندې پالش هم اغستې دا کس راضي او دغه فقیر او دغه غریب نه بیا درې لکه روپۍ واخلي او بیا دا غریب او بیچاره شی کوي پنځه زره روپۍ تنخواه ولا بیا سرکار ورکوي پنځه زره روپۍ هغې کسانو له ورکوي میاش په میاش چې کمو کسانو دا درې لکه روپۍ د رشوت ورکولو دپاره راغستی دي او دا لس زره باندې تقریبا تر لسو دولسو کالو پورې هغه درې لکه روپۍ دا غریب خلاصې نه کی او دغه درې لکه روپۍ چې دغه افسر ته میلاو شي څلور پنځو ورځو کې په عیش معاش باندې اوړاو کیو هغه فقیر هغه غریب هغه درویش انسان هغه ملنګ انسان په لس دولس کاله کې هغه درې لکه روپۍ
په قرضو قرضو باندې خلاص کی په لګو لګو باندې خلاص کی او دغه خان صاحب چې دی د په درې ورځو کې پېښ ماش باندې اوراو کی رب العالمین زکا دغه رشوت ته دومره سخت الفاظ باندې توعید فرمایله دی چې نبی پاک فرمای الراشی والمرتشی کلاهما فی النار په ناحق باندې رشوت ورکون کوي او رشوت په هر صورت کې اغستون کوي دا دواړه به جهنم ته ځي.